وبای دا غزای د چکم زای کی د بام خیل او د سٹیفا کینال د ټنل دی پل راوته ری اور نه راوته او دا شاته چکم غرنه دی دا چکم زای خکاری تارګه دا بای غ غرد جلان دی نه راوته ری او دا زمونږ شاته چي دا سپین دغه چي دا بای ټنل دی دا کړه ری غر لاندې دا کړه ری کینال راوته ری او دا چار چا پیر دین چکم علاقہ را ترا دی خوش استا شاته چې کوم غرونه دی دغه اوس دا شاته چې کوم ځای لري بل هدارک دا بھائی شاته زمونږ نه دغه دی او دا مونږ چې کوم ځای ولاړو تر هغه غیره پانس هغه سټاپر ورته وای 400 دی ټیکنیکل دغه کې وای موږ ورته نه کاو او ورکه کوم چې ډیم دی دا بذات خود نه کوم دا اورګه مونږ د کې ډیم دنه جوړې دی شي ځکه چې دی کې پروسس اکه دی هغه اوبو سنگ چې سپلوی کې دا کیږي او بای دې ځای کې دا کار دی چې هوا یخه ده ځکه چې دې پله دغه چې کوم کړی دی دا اوسپنې جال چې لګېدلی دی د دې نه لاندې نه هوا چې کوم راځي هغه بای بالکل یخه پخه دی شي دغه ده او اوس چونکې نور راختلی نو ویډیو او تصویر دپاره تارک دازا سنگ ہے پکنک دے پارا زبردست اے ون پلیس خزر رات لو دا کونڈا دا غنا لیول زائد دے خلق کم دی دلتا شور شراب نیشتا ہاں کلی نہ کلے دے کلی نہ کلے دے خاص کر جی سو بھائی سو دینو کم از کم کم از کم ددی دے خلق تے دا قتل پکار دے اگے لے پکار دی جی راشش بھائی دا زے خوبی نہیں دس اخر دی معنی بیک گراؤنڈ کے شالہ کتے شی جی خلق انال کے دام بھی بھائی خلق لام بھی اخٹیٹ د گرمائے د پارا روجے کی خاص کر ارکہ یہ فراش روجے کی خاص کر چکم دل تک او قسم ل میلے لگی دلی او سم کا سان شتے کو تم کلا اگر خاص کر ماضی گری کی نظر دے گتو دے بھائی ایون ون از موسٹ ویلکم ٹو وزٹ اینڈ ہیو چل اؤٹ اینڈ ریلیکس اسپیشلی ثواب یوال ثواب یوال ته بھائی دغه رچ لازمی تا سوراشی او ګورای شي بھائی دا سنگ چل لګن اخر دا هم سو دغه دی